د ورو سوال کړی دی چې د مانځه په دوران کې په خېټه کې اواز اورېده یا دې څه محسوسول که داسې وشي نو د مانځه نه به وځم اودس او بیا کوم. الجواب بالله التوفیق. رسول صلی الله علیه وسلم موږ ته قانون بیان کړی دی چې د هغې په رڼا کې به ته د مانځه نه وځې یا به نه وځې، او هغه دا دی د ابوهریره رضی الله عنه روایت دی په صحیح مسلم کې دی. رسول صلی الله علیه وسلم اذا وجد احدکم فی بطنه شیئا فاشکل علیه اخرج منه شیئا ام لا. یو سړی دی خېټه کې څه اواز واورېدو، څه حرکت د ګیس د هوا په دې خېټه کې وشو، نو دې په اشکال کې واقع شو چې څه دې تلي دي که نه دي، فلا یخرجن من المسجد، نو صرف په شک به د جومات نه نه وځي تر دې چې یې اواز نه یې اورېدلی او یا ورته بین نه یې راغلی. مطلب دا شو چې یقیني خبره نه وي، نو صرف په خېټه کې د اواز سره او په خېټه کې د هوا او د ګیس د لاسه ته د مانځه نه به وځي به نه به وځي. دا شان بل حدیث دی د عبدالله بن زید چې رسول صلی الله علیه وسلم پسې یو کس راغی او شکایت یې کو، یا رسول الله چې کله زه په مانځه ودرېږم په دې خېټه کې مې دننه اوازونه کېږي، او داسې راته ښکاري چې پته نه شي چې زما د اودس او مات شوی که نه. رسول صلی الله علیه وسلم لا ینصرف، دا سړی دی د مانځه نه نه وځي حتی یسمع صوته او یجد ریحه، چې یا ورته بین نه یې راغلی یا اواز نه یې اورېدلی. متفق علیه. او بله دا خبره یې ساتئ چې کله پلیتوالی په جسم کې دننه نقل کېږي نو د دې له څه اعتبار نشته. لکه اوس یو سړی دی محسوسه شوه ورته چې دا مني نقل شوه د په دې جسم کې او په عضو خاص کې او په دغه خاص اندام کې، کله دې سړي ته احساس کي خو راوتي تینی بهر ته، نو دې ته اشکال پیدا شي چې دې سره به اودس مات شوی که نه، دې سره اودس نه ماتېږي. دغه شان یو زنانه ده احساس ورته وشو چې د حیض دا وینې جسم کې د یو ځای نه بل ځای ته نقل شوه ابتدا د بیمارۍ کې، نو د دې سره هم د هغې اودس نه ماتېږي او مونځ به هم کوي او روجې به هم نیسي. والله اعلم. دا ورو سوال کړی دی چې آیا امام د مونځ ودرولو نه مخکې دا ویلی شي چې دا موبایل یې بندې کوي؟ الجواب ویلی شي چې کله دې کې مصلحت وي، خو کله نه کله همیشه عادت ته نه جوړوي. کله نه کله ویلی شي چې کله یو امام خبر شي د خپلو مقتدیانو نه چې دوی په جیب کې د موبایل کړنګېږي را کړنګېږي، نو د مانځه نه مخکې ورله تنبیه ورکولی شي، خو دا دې همیشه عادت ته نه جوړوي، همیشه عادت ته نه جوړي چې کله ضرورت ویني نو بیا تنبیه ورکول پکار دي. والله اعلم.